په دوحه کې د سولې پروسې د خپلمنځي خبرو د دوهم پړاو پایله او د امریکایي ځواکونو له ژر وتلو څخه تازه اندېښنې. له یو خوا د افغانانو ترمنځ د خپلمنځي خبرو دوهم پړاو مخ په پیلېدو دی او دغه تر څنګ د امریکایي ځواکونو چې په افغانستان کې شتون لري له ژر وتلو څخه تازه اندېښنې هم شتون لري. د ناټو سرمنشي او د آلمان دفاع وزیر تازه یو ځل بیا د امریکایي ځواکونو له ژر وتلو څخه اندېښنه ښودلې. دغه تر څنګ د افغان دولت د مذاکراتي پلاوي ځینې غړو هم د امریکایي ځواکونو له ژر وتلو څخه اندېښنه ښودلې ده. دا په داسې حال کې ده چې امریکایي ځواکونه د جنوري تر میاشتې پورې ټاکل شوي ده چې له افغانستان څخه خپل ووځي او خپل شمېر 2500 تن ته راټیټ کړي. بل خوا که وګورو طالبانو هم د تاوتریخوالي کچه لوړه کړې ده او په هېواد کې د جګړې میدان لا هم ګرم دی چې دوی هم یو ډول اندېښنې راپورته کړي. دا چې له یو خوا د سولې پروسې مشخصا د خپلمنځي خبرو لومړی پړاو چې د په خبرو باندې د خبرو طرزالعمل به تایید ولو ډېر وخت ونیول او دغه تر څنګ دوهم پړاو چې لا انجمن او اختلافي موارد لا پکې زیات دي ممکن تر دې هم ډېر وخت ونیسي. او بل خوا طالبانو لکه پخوا د تاوتریخوالي کچه لوړه ساتلې او جګړې ته شدت ورکړی. په دې سربیره د امریکایي ځواکونو وتل څومره د اندېښنې وړ دی او بالاخره د دوی له وتلو وروسته به وضعیت پر کوم لوري ځي؟ سلامونه ونې کېلې قدرمن لرونکو، زه عصمت ترک یم او دې خپرونې کې راسره د سیاسي چارو شانونکی ښاغلی جنرال عبدالهادي قریشي بحث کوي. دغه تر څنګ ستاسو اړیکې نظرونه او پوښتنې به هم د ټلیفون پر کرښه راسره. قریشي صاحب، تاسو هم تر ارسل لومړی راغلاست وی کله دې ځای نه پیل کړو چې ممکن د جنوري تر میاشتې پورې د امریکایي ځواکونو شمېر تر 2500 پورې راټیټ شي. افغان حکومت د دې توانایي لري چې دا خلا ډکه کړي او هغه یعنی یو ډول وضعیت به پر بد لوري نه ځي؟ دومره اطمینان شته؟ د لوی خلیفه نامه سلامونه مې تاسو ملګرو تشریف لري او هغه ورونه خوندې د کور دننه د کور لباندې چې ما اوري او ویني سلامونه او احترامونه ډالۍ کوم. بریالي اوسېږي، ښه موضوع مې انتخاب کړی دی. زه یو څو خبرو باندې تقریبا په دغه د تیر کال د فبروري څخه راډیو خوا ډېر مکس کوم او تایید ورباندې کوم. هغه په دې کې دی چې متحده ایالات چې دلته د یو کال څخه راډیو خوا تر ډېره په افغانستان کې دېره دي، تر اوسه پورې دوی داسې کوم کار نه دی کړی چې هغه د دولت دپاره او د ملت دپاره هغه په یعنی یو څه تومنه د اقتصادي په لاس باندې ورته ورکړي او دا د خلکو ژوند اوچت لاړ شي او د دولت څخه حمایت دپاره دوی کوم کار نه دی کړی. یعنې موږ له دوی څخه یعنې ملت له دوی څخه خفه ده. دا یوه خبره. دویمه خبره په دې کې نغښتې ده ښاغلی طارق صاحب چې دا اوس مهال نامیولو ته وړاندې پورې تر یوم کاله پورې 2000 منظور دی د متحده ایالاتو په هغه ملي ستراتیژي کې داسې کوم توکي ما تر اوسه پورې مطالعه کړي نه دي چې دوی د افغانستان څخه په چورله یعنی په کومو وړاندیو وو چې منظور مې په دې کې دی. هغه څه دوی نه دی، څه دپاره راغلي دي؟ د همدې دپاره راغلي چې په دې ځای کې دغه سیمه دوی وڅاري او افغانستان سره دوی په افغانستان کې واوسیږي. د یو خطه د چین هېواد دی، په دې خطه د افغانستان شمالي ګاونډی چې دی روسیه منظور مې دی، دا او خطه ایران دی، د سربیره په دې باندې د خلیج هېوادونه او خطه اسرائیل او سعودي، دا ټول خو اسره په پام کې ولري چې دوی د څه لپاره دلته راغلي دي. دا یو ډېر اوږد او یعنی تحلیلي بحث دی چې په دې باندې باید سره فکر وکړو. قریشي صاحب، مشخصا یعنی د ټولو امریکایي ځواکونو د وتلو خبره په دې وروستیو کې رښتیا هم مطرح نه ده، ولې د راکمېدو خبره یې مطرح ده چې 2500 کسو ته به رارسېږي؟ فکر نه کوي چې په وضعیت به تاثیر بد وي، یعنی که به تاثیر ونه لري؟ خواسته نه خواسته، که چیرې څوک وغواړي یا نه، د متحده ایالاتو د ځواکونو او د ناتو د ځواکونو کموالی د جنګ یعنی معکوس متناسب د جنګ په زیاتوالي باندې اغېز لري، که چیرې څوک وغواړي که ونه غواړي. اما دا شیان په پام کې ولرو چې د افغانستان دغه اوسنۍ قواوې چې وزستي په جنګ په لومړۍ کرښو کې جنګېږي، دا شکر دی دغه سپېڅلې اردو زمونږه، دغه بیعزت اردو زمونږه سربېره په دې باندې خدمتګار پولیس چې په دې ځای کې شته دی او د ملي امنیت پاک لمنې خدمتګار قوتونه
زه د دې کولونانه زین قربان شم ډیر بچته خل دی او هر شیبه د خپل ځان سپر کوي د ډال په توګه باندې دوی د دخلون په وړاندې جنگي دي تاسو مطمئنه یاست چې افغان ځواکونه د بهرنی ځواکونو هغه د وټل واخلا د کولای سي او وضعیت دوی تر کنټرول لاندې دغه سوال لکه چې هغه د پیښل سوال دی او لګوندې اونیخ سوال دی کې شک نه دی کچيري افغان دولت د متحده ایالاتو او دغه د نورو انډیوالو قوتونو لکه د ناتو په سیر باندې او د موږ متحده هیوادونو لنګه د بوج سیاسي اقتصادي امنیتي که په سیمه کې د کار د وسره چا وزارت لري دي یعنی د قوتونو د دی دوی تنظیم تسلیح او ترمن کی زګمان کوم مهمات شاسین د دولت خوانه وو شيږي د غیر خوځین مو وو شيږي ولی نو دونه خبرنان خدای مکل په خو نه دی ولبی دی چې دوی ونه ښکاله خپل هیات او خپل جغرافیا دوی حمایت کی دا راحتي کوي زه ته په خوا کې ولاړ یم خو ستونزه د کور د نن نه لرو دی باندې بازس ماکس کوم بالکل لمګه د بوج شاسی زنی ستونزه نه لرو کچری د متحد افغان متفق افغان او یوی واحد مفکوری باندې ان جول تیار افغان اوسی کی له دې ځنی چې د ټولم ولاړ شي د دې ځنی بیا هم د وطن ساتي لکه چې پلرونه ساتل دا زما خبره د احساساتي خبره نه ده بلکې دا خبره په عمل کې ثابت شوه د ډاکټر صاحب نجیب الله د پاکلوي به دغه په زمانه کې درې کاله دوی مستقرانه حاکمیت او حکومت وکړو دا چې د کور د نه ده خراب شو هغه بیل خبر ده اما په دې کې اوس هم دا هم دي چې قریش صاحب مثلا ځینی سیاستوال یا ځینی کړي قاستن د سیو ډول کوخه کوي چې اندېښنې رامنځته کړي او خلک اندېښمن کړي یا مثلا لدی خلانه د امریکای ځواکونو له وطن نه د حکومت او د نظام پر ضد باندې وړول ګټه واخلي یو ډول تبلیغاتي ګټه یعنی فکر نه کوي چې دا به یعنی دا شی خبرانی است منظور پام ځکه ده زما راځه چې نه څومره غیظ ولري د ټو کې لنګه د بودی سیاسي نظام ته تاسو کوم یو دا چې په سیاست کې یو ټوکه ده چې هغه ته دیموګوژیک حالت وي یعنی عوام فریبانه پروپاګاندا ورته ول کیږي دویم دا ده چې هغه سیاستوال چې هغه باندې ما او په ان زمان کې دغه ترمینولوژي کې یو لغت ده په نوم د دکاندار یعنی سیاسی دکاندار دا کسان چې په دې ځای کې وو شيږي په امدهرات باندې وو شيږي دا معلومه خبره چې د دې خبرې به یعنی ک ډیر اغزمنته ونی لري لکه اغزمنته به ولري بلکې اما اوس یو شتن قرن دی شکر دی ملت و هم پیش شوه دی او قوتونه هم په دې باندې پیږي خبره بلکې چې د دې دغه خبرو هغه اصلي موخه د دې د ګټو ساتل دي چې تنظیمي ګټې دي یا حزبي ګټې دي ګوري د ان د دالګي ګټې دي هغه دي ان اوس ملت پیږي په دې باندې دومره بعد دوی به ناکام پاتې وي چې لکه سپیشل اډیشن غواړي ګوره بلکې سپیشل ویژن غواړي سپیشل زمير غواړي د وطن سره حب غواړي حب وطن غواړي نو دا قریش صاحب یو پکتنه دلته مطرح کړی چې مثلا اوس چې په زرګونو امریکایي ځواکونه دلته شتون لري ولی په نظامی عملیاتو کې ګډون ډیر کم ده یعنی په تیر یو کال کې ممکن د دوه درې داسې حملو یا د بریدونو راپور کړل شوی چې بهرنیو ځواکونو کې ګډون درلود لږه هوایي بریدونه نو دوه نیم زره کسوي ممکن د مشورې او په دومره کم عملیاتو لپاره کافی وو سیری غتر څنګه سیاسي او مالی ملاتړ د جنوا کانفرنس کې افغان حکومت لاسه کړ نو فکر نه کوي چې دومره ډیرو امریکای سرتیرو شتون یو ډول بې فائدې غوندي وو او صلاح چې طالبانو سره یې ور بند کړای دا خبره خو د جدا خبره ده اما په مجموعه کې د متحده ایالاتو راتل په افغانستان کې د افغانستان د پرې ګټونه کړله یعنی چرا دغه د اوږد موضوع ته د محمد ظاهر شاه بابا د زمانی څخه راځي خو متوجه شي په غوږ کې د تعادل د سیاسي فی بین افغانستان او ګاونډیان فی بین افغانستان او یورپ او فی بین افغانستان او هندستان او د نور په مابین کې ساتل شوی وو دوی چرا له موازنه خسته نه خسته برهم وخلل او دا ډیر مهمه او مهمه موضوع ده خوب په تاسو باندې وو شو ته په فعلا چم شو دغه موقع لري کنه
وته چې دا څه خبره وي د دوی هغه حضور چې دغه 2000 د زیات کم د ځکه دی پاتې کیږي د دې دیوان علامه خزینی اصل شمه خو چا سره ووسی له دوی سره ووسی دولت به تبن په محرمه تو باندې معلومه ووسی نو دا چې دوی د ترن د پر د تصلیح د پر د هوایي قوتونو د پر لمن سره او د هوایي قوتونو د پر ابزار یعنی هر هغه څه چې په درد باندې خوري د هوایي قوتونو لپاره هغه من ته راکي زه درته دا شه په یقین باندې وایم چې ته به بریالی واوسیږي او انشاءالله یې خو یو شه په پام کې ولرئ چې د ملت سره یوه مفکوره بل هم شته چې لاله د تا زوی دی په هندوستان کې واوسیږي د هغه زوی دی په لندن کې واوسیږي او د هغه د سونګ لرګي به زه واوسیږم دا مفکورې دپاره باید په امپریالیستي سیستم باندې نه بلکې په حب وطن افغاني سیستم باندې باید جواب ورته ووایم دغه دوه سوه د بانران چې په دې ځای کې دا لندغر چې په دې ځای کې کله چې د واکدارانو یا د واکمنانو لورې یوه خبره مطرح کېږي چې جمهوریت ساتل یا ځینو ارزښتونو ساتل دي نو د لومړی کرخه کې ډېری لکه تاسو چې مخکې یادونه کړه هغه افغانان چې هغوی له مالي اړخه یې ژوند ښه نه ده او ستونزې لري مجبوره دي هغه کسان اوس یعنې فکرا خلک دفاع نه کوي هغه فکرا خلک دې ته جوړ نه دي چې دا ارزښتونه ومني او دفاع ځینې وکړي یعنې څومره غټه خو یو شه درته ځلنګه دي مراد ځینې وایم یو کتاب و چې په شپږ څلوېښتم کال کې هلته وروسته مهه نوي ده کنه شمسي منظور مې ده ډګر جنرال غلام فاروخان لیکلي وو ملت سره به د مفکوره باید موجود واوسیږي چې د وطن د حمایت دپاره واوسي که نه چې دا د سربازانو یعنی په مجموع کې د قوتونو په ځانګړي ډول باندې پاکې اردو سپېسلي اردو هغه مورال ډېر اوچت وري دغه مفکوره ورسره انشاءالله ښه دی ځکه د افغانان دي دا خو نور هېوادونه نه دي که نه دي ځکه حب وطن جز د اخلاق ده جز د ایمان ده جز د شرف د افغانانو دی که نه یعنې دا چې څوک څه رقم فکر کوي هغه جلا خبر دی څوک د 10000 افغانۍ دپاره په مجموع کې په یو کال کې یو لکه روپۍ سر پل ځان نه قربانوي اما په مجموع کې یوه مفکوره موجوده ده یوه عاطفه د وطن د ملت دپاره موجوده ده یو سپېڅلتیا باندې دوی ځان قرباني ته وړي نو زموږ د په ټولیز ډول باندې داسې یو ان لرو د رهن ان دي چې لاله ته د خپل زوی دلته راوله په همدازه کې له ما سره واوسېږي که نه واقعت ډېر مننه خورشید صاحب دوه نور مهم موضوعات دي لومړی دا چې د سولې په خبرو به یې تاثیرات څه وي او د هغه تر څنګ له ناټو سره نه همغږي څومره یوه غټه ستونزه کېدای شي چې له امریکا د خپلو ځواکونو په وتلو کې تر اوسه پورې نه لري نو قدرمندونکو تاسو هم کولی شئ د خبرونو په جریان کې خپل نظرونه او پوښتنې راسره شریکې کړئ چې موږ به د خبرونو په جریان کې اړیکې هم راواخلو خو بیا هم راځو دویم موضوع ته د سولې په پروسه باندې باید تاثیر څه وي لکه څرنګه چې لومړی پړاو ډېر اوږد شو او ډېر زیات وخت یې ونیول دویم پړاو چې خبرې دویم پړاو د پیل په درشل کې دي یعنې ډېر اختلافي موارد او لانجمن موارد هم په همدې پړاو کې دي فکر نه کوي چې طالبان بل دې خاطر چې امریکایي ځواکونه وځي نو ګواکې حکومت کمزوری کیږي دلته یو خالیګار رامنځته کیږي او له دې نه به یو ډول په افغان حکومت د فشار لپاره کار واخلي او خبرې به نورې ملانجمنې سي یا به انعطاف ونښي د دوه ډېرو توکو باندې ځکه زه باید مکس کوم یو دا چې د 9 ورځو تر مخه یا 8 ورځو تر مخه د پومپو راتلل ورتلل دوهې ته ام دوه خبره کفایت کی د مفکوره هغه اوریدل کې وخت سره دوه خبره دا غدری بجه تر مخه دا هم د ډیرو بجه کیږي چې د ښاغلی غنی لیدنه د یو شمېر رهبرانو سره دا ډېر د څه بېمانه خبره نه وه او په هم زمان کې په دننه د کابل په ښار کې د امنیت د ټینګښت لپاره د ښاغلي صالح ځغاستې او د ملي امنیت د ریاست هغه لاسته راوړنې د ملي اردو لاسته راوړنې او د پولیسو لاسته راوړنې دا هم ګوره داسې کوچني خبره نه ده نسبت به د اوسنۍ ترخو او جنجالي له ناورینه ډکو شرایطو ته دا داسې معنا ورکوي چې د سولې د راوستلو ځکه سوله راولي نو جنګ ته به یو څه هغه ورکوي که نه میدان به ورته ورکوي ځکه چې د جنګ ماتې د جنګ په واسطه باندې کیږي بلکل ورته چې دغه څه دی د خپل باندې د سولې د راوستلو دپاره یو مهم عنصر ګڼل کیږي نو زه ګمان کوم چې د سولې د راوستلو دپاره وکې افغان قوتونه د افغان دولت نیت او سپېڅلتیا په کار کې
په زمان کې دغه د ملت د پرګامي ورسره یو ځای والا د خپل باندې د سول پر واسطو باندې اغیزمنتیا لري ان مثبت اغیز باندې لري یعنی یو ډول تبلیغاتي استفاده د خلګان نشي کېدلی ولې نه هغې په منفي توګه باندې هم مثبته توګه باندې د منفي توګه باندې موږ وینو چې وایي چې دا خبره موږ اورو که ځکه موږ خو د ولس خلک یو بلکل تاریخونه معمولا ملتونه جوړوي بلکل او دولتونه په یو ځای کې موقعیت لري نوته چې داسې خبر دی ولسونه یعنې سترې پرګانې له دولت څخه په دفاع باندې د تاریخ یو ګوښه جوړېږي وته چې داسې خبره دی نو دا معلومه خبر دی چې د سولې د راوستلو لپاره د ملت سره تفکر موجود دی او دا تفکر یې عالي دی د دې تفکر په څنګ کې قوتونه هم دې سره یو ځای اوسېږي ولې خوشته په واړه کې برا خلو سلامونه ونې کښېلې څوک له کوم ځای نه مړې کنې ولې بلې بلې مهرباني ستاسو غږ راځي خپل ځان معرفي کړئ او خپل نظر را سره شریک کړئ ډېر ښه راغلاست مهرباني خپل نظر هم را سره شریک کړئ خو نوم هم راته وښایست ډېر ښه مهرباني خپل نظر هم را سره شریک کړئ مهرباني و مهرباني خپل نظر هم را سره شریک کړئ ستاسو سم دی حاضر ډېر مننه نور هو بلکل ډېر مننه خیر سي قریشي صاحب به په همدې اړه تاسو ته وضاحت درکړي قدرمنمونږ تاسو هم کولی شئ په همدې تړاو مشخصا موږ سره اړی کې ونیسئ خپل نظرونه او پوښتنې را سره شریک کړئ زموږ د خپرونې د نن ورځې موضوع ده بهرني ځواکونه مشخصا امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه د وتلو په حال کې دي چې ټاکل شوی د دې میاشت تر اخره پورې د امریکایي ځواکونو شمیر په افغانستان کې یوازې یوازې 2500 کسو ته راټیټ شي چې په دې تړاو د ناټو سرمنشیم اندېښنه ښودلې ول دې وړاندې د المان د دفاع وزیر هم اندېښنه درلوده او د افغان مذاکراتي پلاوی ځینو غړو هم په همدې تړاو اندېښنې ښودل دي ده چې په وضعیت به یې تاثیر څه وي د سولې پروسه به یې تاثیر څه وي په همدې تړاو ستاسو نظرونه هم اورو نو بیا هم د خپرونې په جریان کې باید ستاسو نظرونه او اړیکې راسره وي بیا مې مړې کړه واخلو قریشي صاحب سلامونه ونې کښېلې څوک له کوم ځای نه مړې کنې ولې بلې السلام علیکم فضل الرحمن بیا خبر کوم تلویزیون ته تېر ډېر ښه راغلاست مهرباني خپل نظر هم راسره شریک کړئ ډېر مننه ښه راغلاست مهرباني سوله چې راشي افغانستان کښې ډېر ښه شی دی چې سوله راشي خو چې دا زموږ غوړپورې چارواکي چې دا ولسمشر نیولې تر صالح پورې صالح نه نیولې تر ډاکټر عبدالله پورې ډاکټر عبدالله د ولسمشر سره مشوره نه کوي ولسمشر سره دی باید ډاکټر عبدالله چې دی د ولسمشر سره مشوره وکړي ځکه چې پاچا ده زموږ د افغانستان هغه چې ولسمشر یو د بهرني یا د بلو د پاکستان وزیر سره اړیکه نیسي مثال چې دلته سفر وکړي دا د هغې نه مخکې ځي پاکستان سره سفرې کوي یا د ایران سره سفرې کوي یا د ترکیه سره سفرې کوي لکه د خپلو منځ کښې دیو مشوره نه کوي سوله فرق دا نه معلومېږي لکه ولسمشر چې ډاکټر عبدالله باید چې سولې دپاره کار وکړي دا ټول باید یو ځای کښېني مشران د ولس سره کښېني د ولس کښې دومره ښه ښه مشران موږ لرو ښه فکرونه لرو چې دیو سره مشوره وشي مشوره وشوه بیا به تفافت ته ورسېږي یا مثال د سولې دې ته به ورسېږي دیو نه کښېني یو بل سره په خپلو کښې جنګونه کوي د خپلو داسې ناستې دیو د عوام د هغې نه څه خبر دی دلته سرپکي مینین الوځي بل الوځي جوماتونو کښې زموږ ارامتیا نشته دی ټولو سره او ډېر مننه خیر سي کور مدان چې خپرونه کښې مو اړیکه راسره نیولې او خپل نظر مو راسره شریک قریشي صاحب مشخصا د سولې په تړاو باندې د حکومت خلاف یو پراخ ذهنیت دا ده چې ګواکې حکومت یا ځینې مسؤولین نه غواړي چې سولې پروسه کښې پرمختګ وسي ممکن دا ستونزه یعنې دا د خلکو دا ډول ذهنیت هم یوه ستونزه اوسي د هغو تر څنګ د حکومت په داخل کې یو ډول ناهمغږي او د دې ستونزه اوسي او د هغه تر څنګ د بهرنیو ځواکونو مشخصا د امریکایي ځواکونو وتل هم یوه خالیګاه کېدی شي چې د تبلیغاتو په توګه ترې کار اخیستلی چې ګواکې حکومت کمزوری ده او په دې خاطر طالبان انعطاف ورسره نه کوي او کوشش به کوي چې په ډېر کم څه یې راځي کړي یا ډېر هغه خپل نظر باندې تحمیل کړي نو فکر نه کوي چې دغه څه دا څه به دا خبرې به د سولې پروسه نور هم له ځنډ او خنډ سره مخ کړي ګوره ښاغلیه
زه خغلی فضل امان زیاد صاحب تا واقع مخکنه ورور چه نوم وانخسته دوره تا په خدمت کارس که ما چه خانم باید چه در سول در پار خام افکوره لری و دیواتن در سول که پاتین که در سول در واسول در پار تاسی دیو زوانان ابتگه بند دیو ان تختانان استی پا مجموع که دی یو هیواد که دی وصلوال و قواتون و پچن که دا خبر یو علمی تحلیلی خبرات است و پین زمان که جنگی یعنی حربی خبرات منظورم پیده که دی جنگ اغا عقیدتی برخه دی اغیه دی الانگاول و لپاره چه یعنی پا دی معنی باندی چه جنگ پا افغانستان که روا دی پا دیزه که نامشروع دولت دی دغه برخه دغه توکه باید لمنزینی لیوی ولش دا باید خلق سر مفکوره پیدا شی و دیده دی پاره کار شوه دی پا دا برستانی و دری کالونه که اسناد دارم دا کار شوه دی چه دغه عقیدتی برخه دی جنگ چه افغانستان که جنگ روا دی نکه چه پاکستانی حمید الحق اگر روزمخ که ولی که دی فکری و قوی با میاشتی گوی ولی کنم دا میو مثال در تولی په مقابل کې اندونیزیا وویلی چې جنګ دلته ناروا دی، الازهر وویلی، سعودي وویلی، تاشکند وویلی، افغانستان علما وویلی، دغه پنځه مثالونه وزستي بس دی چې دا جنګ په ځای کې ناروا دی او قوتونه ټول شکر به مسلمانان دي ځکه کې افغانستان اساسي قانون د اسلام په اصول باندې برابر یعنی په شرایط برابر او قانون دی دا مفکوره ورکړل شوې ده دغه چې نه پلی کېږي دا خپله باندې به ستونزه ده دا د کور دننه ستونزه ده د کور د باندې ورته دې ته هم لمنه وهل کېږي یعنې حکومت هم کولی شي یو ډول تبلیغات په توګه د امریکایي ځواکونو له وتو څخه استفاده وکړي د هغو تر څنګ دوام درېمه موضوع او تر ټولو مهم موضوع د امریکا نه همغږي له ناټو سره او د ناټو د سرمنشي او د ځینو غړو اندېښنې یعنې په څه معنا رښتیا هم امریکا ورسره همغږي نه لري د امریکا نیت دا ده چې ووځي بغیر دې د خپلو هغه متحدینو له همغږۍ څخه یعنې په څه معنا د ناټو قواوې اکثریت مطلق د اروپا ځینې دي بلکل او په دې ځای کې فرانسه حتی انګلستان هم ورسره وویلي آلمان په ډېره کچه باندې وویلي روسیه هم په دې ځای کې د دې په خوا کې یعنې که نه دی خو نو حداقل تبلیغاتي برخه کې ورسره ونډه اخلي بلکل هو سره د منځنۍ اسیا او سره د هندوستان د هېواد د افغانستان د سولې لپاره ډېره مینه لري وته چې داسې خبر دی د ناټو قواوې په افغانستان کې د جلا یا پلاتفورم په اساس باندې په دې ځای کې نه دي بلکې هماغه ورځ ځینې چې متحده ایالات داخل شوی دی دوی ورسره وزاره داخل شوي دي اما دا چې اوس د ترامپ په حضور کې ځینې ستونزې پیدا شوي دي زه ګمان کوم دا به تکتیکي برخه ونه اوسېږي ستراتیژیکه برخه به ونه اوسېږي فقط یو عقیدوي یعنی یو مفکوروي برخه به اوسېږي چې دغه شل ورځې کې دا خبره زه ګمان کوم چې پای ته به ورسېږي او ناټو و د متحده ایالاتو سره په ګډه باندې چې راغلی دی په ګډه به څلېرویشتم کال کې که ممکن وي افغانستان کې حالات بهتر واوسېږي دوی به بیا ووځي تر هغې پورې ناټو د دې که مسؤلیت لري د خپل هغه کنوانشن چې دوی امضا کړی دی په دې ځای کې سره د متحده ایالاتو د موږ سره مې قرارداد امضا کړی دی د همغه حسب دی په دې ځای کې پاتې کېږي ډېر مننه قریشي صاحب چې په خبرونو کې مو ګډون وکړ او د دې تړاو مراسله خبرې وکړې قدرمندونکو د نن خبره نن تر همدې ځایه او تر بېښ وخت کې چاري